أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل تحبون الله فاتقوا ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ځوانان ځوانان
تاسو لوګ مال مخک راشه د ټماټو مخک کې نه کاسان دا دې په ټکو یې مشران ګور دا دې ما تاسو دا زیات لوګلونو یا ساتي په عالم ارواح
انتخاب کړی سرور کریم د مدینی منورې جانان فرمایي زید ابراهیم علیہ السلام دعا ایما ابراهیم علیہ السلام دعا غواړي ربنا يعلمهم الكتاب يا الله زما په اولاد کې او رسول اولیګا په خبره پوه شوي عقیدو یار فرمایي زه د ابراهيم عليه السلام دعا ما نزه الله دنیا ته را لېږل نزه الله دنیا ته رسول را لېږل او ما ارسلناك الا رحمه للعالمين هذا ما محبوب إلا رحمة للعالمين من العالمين دفار رحمة لإقليم فعالمين كي أنبياء هم دي فعالمين كي أنبياء هم دي نمعلوم داجة سرور كونين داد اللو انسان دي د سرور کونین مثل په انبیاءو کې نه ملاویږي سمانا مولا کریم جل جلالو فرمائی تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض رب کریم فرمائی ما پدی پیغمبرانو کی باب پیغمبرانو لپنو ربان فضیلت ورکڑے دی بادی پیغمبرانو لے پر بازو باندی زمان پر خبر کوئی گئے یعنی دیر پیغمبران دا دیدی چی دا غد دا پاس نور پیغمبران مشتا یعنی یو پیغمبر لے پر نور پیغمبران فضیلت ور کرے دے خدا موستا دا سی پیغمبر دے چی پر دیر پیغمبر دا پاس بل پیغمبر تا فضیلت ندے ملو شوے بازار تمام پیغمبرانو سردار دے اور از قیامت با تمنی نور جانان فرمائی فردوسان بابا جی سے رحمت اللہ تعالی علیہ اگر بچے کل دعا کول سبے وے یا اللہ من دخبر دوستان سرا پڑھوں بے اور از باندے رسول اللہ مبارک د جنډي د نشان لاندې جنت ته بوتلې کی هغه جنډي د لواء الحمد ویلې شي دغه جنډه به بل نبی ته نه ملاویږي دغه جنډه به یوازې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ملاویږي سبحان الله بوای او دغه جندي د لاندې بیاوادي دومره خالق مسلمانانا بیاوادي د مدینه منورې د جانان امتیانا دغه جندي د لاندې جند په د سرور کونې سرګي او دغه جندي د لاندې بیاو لا شری زر پیغمبران ملاړوي فضیلت ہوئی او جی آواز را کی دی تو فضیلت ہوئی یا اللہ سلیل سر پیغمبر آپ جمجی منورید جانان جنڈی دلانی والاڑوی کلچی دمدینی منوری جانان لا مکان تشریف
Hey,
اواز بیا مر نه دې ته فضیلت وایي نو دین منور جانان جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي خلق ميدان محشر ترى بي اداغي انداز بجدا بي زج ميدان محشر ترى زمزم انداز بجدا بي خلق ميدان محشر ترى بي دردان دخلاسي دبار برا دي سرواری کونے چھ میدان محشر ترابیس جدا انداز بوین افیاء زر ملائک بت مدینی منورین جانان نشا پیر بی سمرا اس بلی خبر اللہ رحسن آدم علیہ السلام برا دی جی پاک چا ایمان روڑے دیا غب پاک پسیرا روانوین نوح علیہ السلام چھ میدان محشر ترا دی ورپسی بدا ویا کسان امتیان را روان وی سو کسان را روان وی تبلیغ سمرا کڑے دے نہ نیم سوا کالا متوجی ہے موسیٰ علیہ السلام کی راوی ورپسی لسلکا شلکا قوم امتیان را روان وی قربان د مدینی ولری د جانان شما سرواری کونے چ میدان محشر کی را روان وی یا عرب نا دوار بنا دری عرب نا پا عرب نو امتیان بد مدینی منوری پا جانان پس را روان وی سمرا امتیان اواز بیارا نہ رہے با عربن امتیان به حضور پر سرا روان بھی اس بتا سدا ٹکے بیا کوئی دیر تا فضیلت کوئی دیر تا سوئی جی اس بڑی خبر نہ راشے جنتیان چی جنت لوت داخلی گی دیو لاکھ شلی زر پیغمبران امتیان چی راجم کی میدان محشر کی بددین اشپخش لسفن جوڑی گی دیو لاکھ سلیری در پیغمبران و امتی آشرا جمع کی در طول بسو صفائی دس بوئی گئی نظر سو کمس دس امہ پہ خبر نہ پوئی گئی آو لما آواز ناوری ماشاءاللہ ویدہ پہنے پوئے گئے تاسو پوئے گئے آواز آنا گئے جی رسول اللہ مبارک فرمائی کہ پورز در قیامت جنتیان جنت تزین و دا بشپک شلی صفو نہیں اس جواب را کے ماں سے یاد کو اس بخبر اپوش ہوئے رسول اللہ مبارک فرمائی دا یو لاکھ سلیری زر پیغمبران و امتیان چھے کم جنت تزی اگا بش پخشلی سپو نہیں پا دیکی بسلوے سپو نا دا طول پیغمبران وی اور حضور علیہ السلام فرمائی اتیا سپو نا بزما دا امتیان وی اتیا سپو نا بدشاوی دا چې ماره جواب راغی د ډېر خوشاله کم او دا تاسو می چې ګول تاسو کې دا کار و دې کاګه جوړ نه پېدم نو ما دا غره مې کوړم په خبره پوهیږي جنت چې جنت بیا دې سو سبونه وي سلوې سبونه به در ټول پیغمبران وي او اتیا سبونه به اواز د سرور کونې د امتیان وي دې ته فضیلت وایي یو خبر شو اوس بل خبر لا راشي جنت یار چې کله جنت نو تلاشي اوس تاسو په لیکلي دا نه راغلي دي کنه دا د ډیم نه راغلي دي راشي جی کوم نه راغلي دي ډیم نه راغلي اسواد نه نه راغلي چې د
ټیم راغلي دي داسې ده کنه نو په جنتونو کې به څلور قسمه ولي وي د شاتو والا نمبر ایک نمبر دو د پیو والا نمبر تین د شرابو والا نمبر چار آب کوثر آواز را نه اوس ما طرف ته چې لږ متوجه شي دا څلور واړه نیرونه چې دي دا ډیم چې کوم دی نو دا به د عقیدو جهان بنگله وي په جنت کې او د سرورې کونین د بنگلې نه به دا څلور واړه نیره روان وي د دې بنگلې نه به څلور واړه نیرونه روان وي د سرورې کونین د کور نه دا ډېر به د خوړ خبره داره که واورئ بیا به د دې ډیم نه یو لاک څلیری زره پیغمبرانو کورونو ته نیرونه تلي وي څه به تلي بیا به د هر یو پیغمبر د کونه د هغه امتیانو ته لختي ورغلي وي د سرورې کونین د کور نه څلور نیره روان دي یو یو نیر د یو یو پیغمبر کور ته څلور واړه نیرونه ورغلي دي بیا د هغې پیغمبر د کور نه به د هغو امتیانو ته د هغې نه اوبه تقسیمېږي نو چې کوم څلور واړه نیره د یو یو پیغمبر کور ته دي او مغه څلور واړه نیرونه به د مدینې منورې د جانان د بل بل امتي کور ته داخلېږي یاره چې څومره حصه په جنت کې د دغه نیرونو نه پیغمبرانو ته میلاویږي هغه عمره حصه به د عقایدو جهان بل بل امتي ته میلاویږي اوس تاسو هغه ټکې وکړئ دې ته فضیلت وایي اواز بیا را نغې دې ته فضیلت وایي تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض رب العالمین فرمایي ما په دې پیغمبرانو کې بعضې پیغمبران په بعضو باندې و دې فضیلت ته یو فضیلت نه رسي رښتیا وایي د مینې خاوند دی که نه دی عقایدو جهان د مینې خاوند دی که نه دی ماله جواب راکړئ یو خبره تاسو ته وکړم ارادې ګلونو واورئ یو سړی په چا باندې میلېږي مینه سړی هغه چا سره کوي چې ښایسته ډېر وي وایې د رسول الله مبارک نه زیاسو ښایسته شته دی اواز د مینې رانغې د حضور مبارک نه څوک زیات ښایسته یو سړی وایي زه د کمالاتو په خاوند باندې مینېږم نو د مدینې منورې د جانان کمالات تا د چا کمالات نه رسي سلیمان علیه السلام له الله تخور کړی و ټیک دی جی د اسمان د لاندې به ګرځېده د سحر نه وا سحر به د یو میاشتې مزل کو هغه تخت او ماښام به د یو میاشتې مزل کو خو تخ به د اسمان د لاندې ګرځېده بره په دې بادشاهی به ګرځېده یو تخ د مدینې منورې د جانان دی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تخ د معراج په شپه باندې دوم اسمان نه د عرش برین نه بره سفر کوي تاسو ټول وایئ دې ته فضیلت کمال دی که نه دی دا کمال دی دا نه چې په عمر خان کلي کې د سرورې کونین د مینې مجلس جوړ دی تاسو خو په شمار څو کسان ښکاري چې موږ په شمار څو کسان راغلي یو تاسو ته پته شته چې نه څومره ملایک راغلي دي تاسو ته پته شته چې څومره فرشتې راغلي دي
رضی رسول الله مبارک نه تپوس کو رسول الله مبارک نه تپوس کو څومره فرشتي راغلي دي د مدینه منورې جانان فرمای په دې سمک باندې ملائک ګرځي چې کوم دې دا الله د ذکر عاد راشي دا فرشتي راشي ګر چا پیر د محفل نو دريږي لکه خیال کړی یا پرون یا نن به اعلان شوی چې سوال په دې عمر خان کلی کې د رسول الله مبارک میلا شریف ته اعلان شوی دی کنه نه شوی اواز رانغه چې دا فرشتي راشي نو دا فرشتي اعلان کوي اے فرشتو شابه راشه اتا ته چې کوم مجلس پر دې ګرځې دی چې کوم مجلس کې دا الله ذکر کیږي هغه مجلس نن عمر خان کلی کې جوړ شوی دی نو دا فرشتي راغونډیږي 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 لاړ شي تر اسمانه پورې دا فرشتي ودرېږي کله چې دا مجلس ختم شي هغه فرشتې د الله حضور ته لاړ شي د الله په حضور کې داخل شي مولا کریم ته بوس کوي تاسو چرته تللي وای مولا کریمه عمر خان کلی ته تلیو التستا استاد محبوب ذکر کېدو الله استاد محبوب الت مولا کریم استا ذکر کېدو او بدر جمهوری حدیث مبارک خدا الله ذکر راغلی دی رب فرمای دا د حضور ذکرم زما ذکر دی دا د سروری کونین ذکرم دام زما ذکر دی دا د بل چا ذکر نه دی وجعلتك ذكرا من ذكري فمن ذكرك ذكرني محبوب استاد دا چې دې دا مخبل ذکر ګرځولې دې بس چې څوک تا یادې استادې کړکای دا دې شو چې دې زما ذکر کړی دې او دا کار دې مینې سره تعلق ساتي څه شي سره دا تاسو د سرورې کونین په محبت جوړ کړی دې اور دې ګلونو د محبت یو انداز ووري سرور کونین د مدینی منورې د جانان عاشقان ووري د عرب سرزمین دې د مدینی منورې د جانان د راتلو سره دغه کلی دغه علاقه د امن نه ډکه شوه ګیرې د شپې بغلاګانې کېدې د ورځې بغلاګانې کېدې لارې به شو کېدې لوڼه به ژوندۍ خښېدې ظلم او ستم روان و د بوتانو عبادت روان و دا خو د سرورې کونین د راتلو سره دا خلک ښایسته شوی دی ارادې ګلونو وروړی یو قافله په لار روان وه قافله په لار روان وه غله پې راووته قافله په لار روان وه غله پې راووته چې غله پې راووته د شانه نغدې د شانه کالې د شانه څه د شانه څه د شانه څه یو زنانه وه هغې تلاشي واخېست هغې سره هېڅ شی نه وو نو د هغې په خوا کې ماشومو داسې د ګوتې نه یې نیولې وو هغه ماشوم یې د زنانه نه واخېستلو قافلې والله ماشومو تختولو مور ورپسې تر سزاه ډېرې منډې ووهلې خو غلو ماشوم بود لولو وخت تېرېده تېرېده لکه نن وخت کې چې په منډۍ کې څاروي خرڅېږي دغه رنګ به انسانان خرڅېده دا ماشومې بود لولو ګلونو چرته په یو منډۍ کې خرڅلو مور به ټوله شپه په بچي پسې جړېدله چې دا زوی د رسول کو تختې او تی وویني دا هغه به دې بیا هېر شي هغه بیا هېرېږي یو بوټ اوبه ماله راوړي خو چې تازه وي یخې نه وي هغه بیا هېرېږي هغه چېرته هېرېږي دا زنانا د بچي په غم باندې دومره پریشان شوه دومره پریشان شوه دې زنانه به په دې بچي پسې ټوله شپه ژړل دا
دیر نانبا پا دی خپل بچی پسی طول شپا جرل پا جیمی کی با طول شپا بار اخنی تا والا روا نو خاون و تویز نانا تا پتا سی چر شوی ری رادا کوٹی کی آرامو کا جی کسی شو رادا آرامو کا وی نخاون در آدی غوری وی مال آرام در آدی زماد بچی اغچر نیری گی چه زماد خوانه بردو زماد بچی کم جڑا کری دا آغا زمان نهیری گی تو لشپ برد بچی پا جدائی جڑل چه سبال بشی خاوند به ویل خاوند اجازت را لرا کا زب آگ بچی پسی اوزم کچتا را پیدا میکر متوجی ہے زب آگ بچی پسی اوزم کچتا را پیدا میکر پیسے باورکم نو داب پدیزوی پسی اووتا کا خیال دیکھر اس لیے پیسی اور کشی کا نا پاغلار بانده ده سیزی او راگی گوره که چطه میلوشی گوره که چطه نو ده زنانه بطل راتلا گوره که اللہ مال ده بچه دوباره راگی تولو رب پدی دشتو میرو که اگرزی دلا چه بچه با پیدا نشلو تاریخ لکی پدیخ بلو مختو که بیلا سوروا چولو بچی اغم دلی ونائی کما غم دلی ونائی کما جدائی دلی ونائی کما دمرا بے اجڑل چی دا سردا وختو نے بیدا موٹی را ڈشولو آغا دا سر وخت بیدا سرکور تروڑلو تول ورز بشپا وردی جڑی دلا خدای حقا ورد بکلوی چیز ما بچه ما تمیلوشی دیر مدباد آغا ما شم راغین دمکیم و دمی پیو مندائی کی خرشلو خود عمر خان کلی خلق بوس خوش آلشی چیدا با پچا خرسیگی اغا پا مندائی کی خرشو دا خدیجی بی بی کور تر آگئی خدیجی بی بی واخستلو خود دم رکم آلو آلما شم گلولو چی دا خدیجی بی بی دیر زیاد خوخشلو کلشی خدیجی بی بی محمد رسول اللہ توعدش ملا دو دا ما شمی راوست دو دے حضور مبارک تا مخام خود رو چی یا رسول اللہ طولوئے دا ما شم دے دا حضرت تاصل پر ڈالے کی در قومہ حضور مبارک پر ڈالے کی قبول کو رسول اللہ مبارک خدمت بے کو دا اللہ دا قدرتنو ننو گے شما دا آگ ما شم دا کلی نا خلق را رواش مکیم و زمیل را آگے چی مکیم و زمیل را آگے بیت اللہ شریف ترالل چی ویکت ما شم سرور کونین سر ناستے ما شم چا سر ناستے محمد الرسول اللہ سر ناستے کلیوال رانیزش ماشوم نہ تپوس کی تسو کی ویز زید بن حارس ایما سبحان اللہ زید بن حارس ہم بچیا مور و پلار دی نیا دی گی تا غصر ورے کونین تی اشارہ اکھا چھ مال دی محبوب دم رمین را کرے چھ دم رمین مال پلار ندر را کرے مال دی صاحب دم رمین را کرے چھ دم رمین مال مور ندر را کرے کلیوال خبر شل دمکیم و زمین دیم
لاره د زید بن حارثه په پلار باندې زیر او کم مبارک دی شبشه دی پیدا شلو یو دل خو سبحان الله وای کنه یار مبارک دی شزوی دی الله اکبر الله اکبر لویا خوشحالی جوړ شوا زید بن حارثه مال او دولت تیار کو او زار سره د جرګې په شکل باندې دوه کسه لس کسه شل کسه زار سره روان کړل او راځي د رسول الله مبارک دربار ته راځي او چې تاسو ما طرف ته متوجه شي مشار خوند وکړي د چې دی کله را روانېدل مولانا صاحب چې دی کله را روانېدل نو د زید بن حارثه مور دروازې لراغه بے تاسو زما په بچی پسې ځای پیسې ځان سره یو سئ دولتونه ځان سره یو سئ او چې چا سره دی اول ورته دولتونه وړاندې کوي بیا ورته پیسې وړاندې کوي بیا ورته سوال او جرګه کوي او که بیا هم نه منله نو ما ټول عمر د دې سر نه دا ویښته اوښکې دي د بچي په غم کې مې اوښکې دي د بیا د ما د په ویښتو دا پنډوکې محمد رسول الله ته کېدی بیا د ما دا ویښته محمد رسول الله ته کېدی چې یا رسول الله مور په دې بچي پسې د سر نه ویښته ته ډېره غم اوښکې دي دومره په دې خپل بچی پسې چړلې دي دغه د قافله مکی معظمی لرادی د مدینه منورې د جانان دربار لرادی مولا کریم سره زما د مدینه منورې جانان لبو زمین ته وایي وسردار نبی کلا بدر زما سردار نبی کلا بدر زما سردار نبی کلا بدر زما سر چې د چا ارمان هغه به وایي که د چا ارمان نی پنځه وخته یو ځای کېږي ګورې دوکه ونه کوي سردار نبی کلا بدر زما سردار زما په زړه ستا د روزې دي ارمانونه سردار نبی و سردار دا الله در زاده پر په اخلاص روي سردار نبی کلا بدر زما سردار نبی ته مرتبه لري بلندای او درب په در کی قدر مندای ته مرتبه لري بلندای درب پدر کی قدر مندائی مولا دکری پا قرآن کی صفت ناصر دار نبی و زما پزړه ستا د روزې دي ارمانونه سردار نبی و سردار نبی انا دا واړه ستا شو مقتدیان تشوي امام تشوي امام در پسې ادري دل صفنا سردار نبی و سردار زما پزړه ستا د روزې دي ارمانونه سردار نبی دا خو صرف په یو اواز باندې ویل غواړي سردار نبی کلا بدر زما سر لاړلی پورته
پاس اسمان تا کانتا لگ دے بینی آواد را کے لارے لی پورتا ہے پاس اسمان تا ہے بیادا اسمان نلا مکانتا آمدر نشر میگی آگا حسنی خوبا آمدر نشر میگی چه دنازه خنده دی راشی پس رو لبو جلتن کی ریدوان در نشر میگی دسوانان سمر خیستا و آف رادی خوشی ازل بیا سبحان اللہ وائن زدی زار شمد تور سترگ یارا چی دسترگ خواونده اندر نشر میگی پجامد فقیر ای حق بادشاہی چی دزمکی بادشاہ اندر نشر میگی زار قربان شما ستاد لڑی مرتبینا چھے ملک جنو انسان در نشر میگی کی پسر دی تاج دا ختمی نبوت کرو دلڑ سر مرسلان در نشر میگی پوڑائیم جب جستا سنا صفت کری دا حسین سی زبان در نشر میگی و سردار نبی کلا بدر خود ایک پہ اخلاص رم ہو گفت انشاءاللہ سوال بن رد کی سردار نبی سردار لارے لیستا آئے کلی روزی تائم والارے لیستا کلی جنگلی تائم لسدے پتا میتل درود و سلام لا سردار نبی و سردار بزرستا در وزیدی ارمان لا سردار نبی سردار نبی محمد شفیع قوم ارمان آئیم دمدینی خست جانان زمیا دیگی ستاس یادیگی ستاس یادیگی وی اوجی ستاس یادیگی کل ہی ریگی بولے نجی کل ہی ریگی زردی سبریگی زم یادیگی مدینی دبخسلنا سردار نبی و سردار وفد مدینی منوری جانا لراغی جرگر آلے جی جرگر آلے جرگر رسول اللہ مبارک تکی ناستو متوجی ہے حضور علیہ السلام تکی ناستو او عرض کیشی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو دیر بھی خاندان دے دا قریشو تاسو دیر درانا خلقے تاسو دیر ملما دوست خلقی ہے تاسو دا ملما نو پا قدر دیر پوئی گئے حضور مبارک وطو فرمائے خدمت وائے مسئلہ صدا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلتا تاسر یو حلق دے زید بن حارسا دا پلار راغلے دے او دا خاندان راغلے دے سمرہ پیسے غوارے سمرہ دولت غوارے
سمرشت غواري دادا لمون در کمون لخبل بشیر آکا نحضور مبارک و تو فرمائل چه ملمانو پا خیر را لی خمو کچه را لی خو مسئلہ دا سی ده چه غم ما سودا لی گل سکار پسی اوز براشی نو چه کل آغار آگئی نستا سوڑان دی خبر بوی کچر تتاسو سرکلو لو یو روپی ناخلم کچر تپلار سرکلو دا جواب خوراکی کر یار کچر تا بابا سرکلو تاسو سرکلو لو یو روپی ناخلم بوزے و کچر تتاسو سرکلو زیو آخستم د بیا د دنیا په یو دولت باندې د تاسو لزیت بن حارث نه در کومه اواز مې نه رانغه داخله کو دغه د زید بن حارث رانه نه وته جی شرانه نه وته پلار ولی د خپل خاندان ولی د خوشاله شو د خوشاله نه پرستر کو کوخ کې لاړ راځي چې شکر د خدای چې خپل قام قبیله مې ولی د خپل نسب مې ولی د حضور مبارک و تو فرمائل بچے کوئی لبیک یا رسول اللہ بلاد پا پھر آگلے دا خپل خپلوان در پسی راگلی دی بوزی دی دی سرزی کوئی نا یا رسول اللہ آواز امینی را رکھے سبحان اللہ دی سرزی کما سرزی سارے گی یا رسول اللہ شد مور یادی گم مال دی رازی چې د پلار یادېږم مال دې راځي محبوبه زه ستا نه بغیر یو سکنډ نشم تېرولی د مدینې منورې د جانان غېږې له راغې سروری کونې محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم في نغيق شابيركا او حضور دمين نقول تزيد زما بچه دي مين ذكى ندا اواد رانا غي دي تغيلشي مين دي تغيلشي صداقت الله دي دغشان من پخبل محبوبا نمائن کی ساسو دا اخلاص ستاسو دا مینا ستاسو دا محبت دا دی اللہ پا خپل بارگاہ ربوبیت کی قبول او منظور و گردی امین کی ہوا ہے باگ سٹے ہوئی یونا شریف بلو ویما تاسو غلی غلی کی گئی نوی امیارا سرور زما دلبر زما سرور زما دلبر زما سینم خیلری زیبا خوبان کی افسر بدے حضرت رسول اللہ تو سرور زما دلبر زما سر بین مخل ری زیبا خوب آلو کی افسر میں دے حضرت لگ پہ اخلاص روئے سرور زما دل بر زما سرور بین مخل ری زیبا خوب آلو کی افسر میں دے حضرت اشنا می ولول زلفی دور لری حسینی ولری حسینی اشنا می ولول زلفی دول لری حسینی والدحا خوب آلو کی اب سرے میں
سرور زما دلبر زما سرور سبحان الله سبحان خوبانو کی افسر می دے الله پاک الله پا قرآن کرے تعریف دے کلا طه خوبان کی نظر را بیو تو کڑیو اس تک تو خوری ما گلو بانی ورن کما ساتھ تو Good job.